السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شاہ کلینکل نیٹورک میں یو ځلی بیا تاسو مخاطب یم حسن رضا افریدی نن را سره یو بیمار موجود دی د هغه خبرې په تاسو باندې او رومن راځي چې د هغه خبرې وو د هغه څه بیماری وا او د سونه وخت نه وا اوس خشوی دی نه دی خشوی نو د هغه خبرې په تاسو باندې او رومن راځي تاسو را سره وره السلام علیکم وعلیکم السلام نو مم څه دی زیارت ګل او د کوم ځای ترنم فارم خپل بیمار وي جی څه مسله وستا زما میدی میدی مسله میدی خو زیاتې مسلې راځي ستا میدی کې به څه تکلیف بتا ته به زیات څه تکلیف کېد زما تیزابیاتو درد به کولو پوه شو متیازې متیازې مې صحیح نه کېدې هغه دوه میاشتې کورس ما وکړو هغې سره انشاءالله الله پاک مکمل کنفرم ښه کړم بیا د هغې نه پس ما ډاکټر صاحب سره مشوره وکړم یاره ډاکټر صاحب یو ټیسټ راله وکړه وایي څه شي ما یاره تور زیړي اکثر بعضې وخت کې څه پته نه لګي هغه چې ما له وکړو ټیسټ تور زیړي نو هغه اټایس وو چې اټایس وو نو ما ته چې اوه دا شی خو ډېر زیات دی ما زه وایي زه خدای به خیر کړي انشاءالله نو یو کورس چې ما له راکړو چې بیا بلې پیری له زه راغم نو هغه چودله راغلی وو یو میاشت لا سره هغه د اټایس نه چودله راغله چودله ډایرکټ راغو نیم په نیمه فرق یې کړی وو نو اوس بل ټیسټ مې ورکړی لا په الحال ټیسټ نه دی شوی او انشاءالله زما دا مکمل اعتماد دی چې انشاءالله دا بیماری به کنټرول سره مکمل طور پر ختم شي انشاءالله اوس تاسو د معدې چې کومه مسله وه کوم تکلیف به تاسو ته د معدې کې دو هغه تکلیف وشته کم شوی دی که نه ختم نشته انشاءالله اوس تاسو د معدې علاج نه کوئ نه نه جی هغه د معدې علاج تاسو دوه میاشتې کړی دی او هغه دوه میاشتې کورسغلی دی مکمل او هیڅ تکلیف څه شکایت اوس نشته هیڅ شکایت نشته او انشاءالله لکه ډاکټر صاحب ښه محنت او خوارۍ سره په وشي موږ سره دې ټول عوام سره کوي او ښه تعاون سره او ښه چې هر سړی انشاءالله چې کوشش کوي ښه پرهیز سره ښه دغه سره انشاءالله کنفرم ستا آواز ډېر خلک اوري ډېر خلک به دې ګوري څه وایي هغو خلکو ته څوک چې د معدې بیماران دي نن سبا که موږ وګورو هر دویم کور کې به د معدې بیمار خامخا موجود وي د معدې مسله به ورته وي څه وایي هغو خلکو ته د چا چې د معدې مسله وي د معدې بیماران یاره انشاءالله چې خو دې خو ګرځېدل په کار نه دي په کار هغه ځای دی چې کوم ځای نه ته روغ رمټ شي او جوړ شي او علاج دې صحیح وشي نور بس ګرځېدل هسې پزول په کار هم نه دي پزول پیزی خرچ کول وا خوا دی خوا نو بس هغه ځای په کار دی چې کوم ځای نستا کنفرم علاج وشي استاذ د دې ځای نه کنفرم علاج شوی دی مطمئن بالکل 100% مطمئن ډیره زیاته مهرباني ډیره زیاته مهرباني